ګرانو هوګدونکو مینا احترامات ګرانو زه عمران امین یم تاسو سره د یو نوي خبرونه سره مخامخ یم ګرانو دونکو پر نه خبرونه کې موږ د سواد نه بلکې د خیبر پښتونخوا د مسلم لیگ صدر امیر مقام صاحب راغوخته ده دا غي سره په مشتالات چې کم زمنګ د کورونی حواله سره کم دي د حکومت په کارکړدګي بس راواز کو سر تاسو ته خپل خبرونه کار کړی وي ډېر مهرباني شکریا سر کو وای چې څنګه ګورې د خیبر پښتونخوا حکومت چې کمی هلي ځلې روانې کړې د کورونی حواله سره کم احتیاطي تدابیر دي ته تبه کم نظر ګورې بسم الله الرحمن الرحیم زبداوی هم چیرې یو مشکل وخت دی او په کاردار چې موږ ټول پدې کې د تنقید په ځای عملی کار کو خو تنقید برا اصلاح او تنقید د اپوزیشن والا نه کوي د حکومت هغه نهلی هغو ته نه ښودي نو دغه هم ماته یو بېمانی ښکاري ډېره زیاته ډېره غټه نو زه به دا ویم چې د سیاسي پوائنټ سکورینګ دپاره نه چې موږ تنقید کوو او زه تاسو سره په سوات کې ناست یم اوس مخکې یو ورور سره لګیا وم چې دغه پوائنټ سکورینګ موږ کولی نو شاید چې بیا په داسې موقعو راتلی یم نه خو داسې خبره نه چې کوم حقایق دي او زمونږ کوم سوچ دی او زمونږ کوم ضمیر دی چې په مشکل په ټیم کې خپل قوم سره ورېدل انتهایی ضروری دی خپل خلکو سره خو سیاسي خلکو کې خبره وینم چې نن سبا موږ یې نو ټول خلک یوازې دي د پښتونخوا خلک د پاکستان خلک او بلکې د سوات خلک بالکل ایک یوازې دي نه خو موجوده پارټي شته نه ساسو سره پارټي شته نه اپوزیشن څوک شته چې د هغې سره ودرېږي دا ول تاسو غیب یې موږ خو غیب سوال په کار دي دا تاسو ته معلومات دي موږ خو غیب نه یو د دوی سره یو د دوی سره عملي طور هم ولاړ یو چې څومره مشکلات دي په مختلف ځینو کې نو د هغې سره هر وخت ټولو خلکو سره آن بورډ هم یو چې څه موږ کولی شو هغه موږ کوو که څه هم دلته په سوات کې ناظم کاور زموږ راغلي وو ډسټرک هیډ کوارټر هسپتال ته هغوی ته موږ هغه حفاظتي کیټس ورکړي دي پیرامیډیکل نرسز ډاکټرانو دپاره نن نور ډېر مختلف ځینو ته نور څه ریلیف وي زموږ نه څه کېدای شي موږ کوو خو تا اصل سوال د ګورنمنټ په کارکردګۍ باندې وکړو زه به دا ویم چې را په داسې کرایسس کې د حکومت ډېر مین رول وي او اهم رول د ګورنمنټ دي ځکه چې هغو سره ټول ریسورس دي وسایل وي سره نو هغه انتهایی ناقص کردار پاتې شو ځکه تقریبا یوه میاشت پوره کېدونکي ده بهر دنیا اغوالې درې څلور میاشتې شوې خو که د پاکستان خبروالین هم تقریبا میاشت کې او په دې میاشت کې زه یوه معمولي شنتې خبره د دې نظر حکومت د کارکردګۍ زیاته څه خبره وکړم چې دا خبره خو ضروري ده که تا ته یخ شو او تا ته زکام دی او ټوخی دی او سره ته نو دغه مرض علامات دي په کار تر هغې ټیسټو کې جایه دا ټیک دی د روټین دی که نه دی کرونا ده که نه ده نو په ټول کې پی کے کې صرف یوه لیبارٹری ده په پیښور کې دا څومره د افسوس خبره ده چې په 34 اضلاع دي زموږ 34 ډسټرکټ انکلوډنګ مرچ چې کوم اوس مر شوي دي په 34 اضلاع کې په پیښور کې یوه لیبارٹری ده او هغه لیبارٹری د ورځې کله وایي چې موږ 30 کیپیسٹی ده او 40 کیپیسٹی ده ټیسټ زیات شته دی نه نو ته به په دې ټوله صوبه کې د چترال نه والا تر کوستان نه والا او هغه د وزیرستانه پورې او د دې ځای پورې کې تا ته په هر ځای کې دا تکلیف راشي نو ستا نه به چې هغه سیمپل دا ځي نو هغه به هغه لیبارٹری ته ځي او هغه وایي زموږ 48 ګنټې ټایم دی او څلور ورځې ټایم دی او درې ورځې ټایم دی او هم تاله بلته نمبر راځي بیا ورسره میلاویږي دا خپل صلاحیت دی نو د حکومت د دې نه غټه چې موږ د ډیون نه دا خبره کوو چې په کار ده که تاسو په تحصیل وایز نه شئ کولی نو هر ضلع کې یوه سکریننګ ټیسټ لیبارٹری خامخا په کار ده خو نن پورې حکومت په هغې کې فیل دی چې اوسه پورې په ایون که موږ دلته ناست یو په ملکنډ ډیویژن کې که راځارې کم ځای مثال دی په یو ځای کې د سکریننګ ټیسټ لیبارٹری نشتی نمبر ون دویمه خبره د هغوی دا چې کوم د هغوی سره دا کار دی د ګورنمنټ سره چې کوم خلک دلته لاک ڈاؤن شوی دی خلک پہ عمل کی ذریعہ خلکو ته هم داد ورکوم چې په هر کرائسس کې دې خلکو خبر پورو سپورٹ کړل کې دہشتگردی ده ماته هغه روزم نه ریږي که زرنه دلته په سواد کې ناسم چې داسې با عزت خلک چې خپل کورونه دغسې ډک پریخي او د زنانو سره وتی او بار وتی نو دغه احترام یې کړی دی زه هغې ته هم جنگ ویم چې هغوی یو جنگ لړاو کړی دی په هغه وخت کې چې هر څه پریښودي او تلی دي نو اوس هم خلک هغسې احترام ریسپیکټ په هر ځای کې کوي چې څه آرډر دی حفاظتي اقدامات دي ټول داسې ناست دي خو د هغه خلکو چې کوم دیاړي کوي دروازه دیاړي کوي او ماښام به پیسې راوړې او په هغې به هغه لس تنه کړه او څه هغو عرضه کېدل
چې هغه بند شوی دی نو د حکومت وخت دغه ذمهداري جوړېږي چې د اوسه پورې هغو ته څه ورکړي. یوه میاشت هغه بند شو نو هغو ته څه میلاو شو؟ زه بخښنه غواړم خو زه دغلته یو خبره کوم چې که فرض کړو حکومت په خپل میکانیزم کې چې کوم لګیا دی خو کار کوي محدود وسایل پای کې لګیا کار کوي خو ستاسو خو هم ساغ جوړېږي د اپوزیشن پارټي د پاکستان د ټولو لویو پارټي د په کار نه چې مطلب د یو لیب تاسو هم ورته ورکوي. ګوره لیب لیب پرائیویټ لیب چې څوک جوړې هغه الاو کوي نه که چا جوړ کړي هغه بند کړي دا صرف د ګورنمنټ کار دی. ګوره لیبارټري کوله هل حکومت وقت کار دے کہ پس زرگون زخ پر خبر نہ کم زتا راغی مالیت تم نہ خیم زتا در وصل تنا سے مغا بیا پر راغی کی زیک سٹاف پر زدا دے خبر مالیت نہ خیم خود 100 لاکھ روپو دا میڈیکل ڈاکٹران دا پارا پیرامیڈ دا کیٹس ما پخپل دا جیب نہ ما پیمنٹ کر لے ما غسی او پٹول صبح کی میں تقسیم کری دے دا اللہ تعالی احسان دے کہ من پے دے کی سینسیر نہ ہو لال نہ خپل جیب نہ ما پیمنٹ نہ کو تو زمن اس سوس کی اگ من کو خدا زمن پوس نہ کی دا گورنمنٹ اغول بغیر هغه سی ڈیلیور کی هغه چې دا عمران خان سره تقریر ما ور دیوار د دینه مخ کې خو بده څه خبره په کار نه هغه یو ښه چانس ده مې راوسته چې حلقې خپل جوړ کړي یاره دا حلقو جوړو ټیم ده او دا خلک بده دغه ور کی دغه هم دا غلط فهمي ده دا تاسو چې دا وټ لکه ولې نه پته در کړل چې مخ کې ستاسو هغه کارکردګي او بده ټیم چې پرایم باندې سر دا خبره کی نو افسوس خبره نه تاسو لیب نشي لګولې تاسو د سوات خلکو سره سیم داد کوی دا خورته وې تک زمنګ د پارټي صدر ارس پرېخو دي روري په دومره سیریس حالاتو کې پرېخو درې شاه شریف سی ودل تر اغل له پاغه کې ایمیجیټلی چې ما خري فلایټ او فلایټونه بندېدل جی جی او ریګولر هغه ټول پاکستان کې هغه مانیټرنګ کې او زمنګ ډیلی په ویډیو لینک باندې کانفرنس کې او منګار سره خپل کارګزاري پېښ کړو دا هغه سره سره هر چاته موږ انسټرکشن خپل ټول خلکو ته ورکړي چې په کوم ځای کې دي او هغه لګیا دي او موږ ته فیډبیک هم والو چې کوم ځای کې ستا په خواوشا کې کم غریب خلک دی کم دا چراغو هیڅ وس نه کېږي راشن وغیرہ نشتی بل چې وغیرہ نشي پکاره چې تا هغه ته رسي او خلک لګیا دي خپل خپل بځای رسي او دا بعد خبره د شوشا نه دویم خبره چې ما دا خبره فیک نه چې هر چاته معمولی ټوخی او سکین او غریبانان خو ټیسټ کولی نه شي نو په پېښور کې کوم زمونږ د پارټری ډاکټران چې دي هغه مارا غونډ کړو او ورته موږ یو ټیلی میډیسن سینټر کولاو کړو ټیلی میډیسن سینټر او هغه ته هر څوک چې کال کوي موږ هغه نمبر ورکړی دی او هغه ته اوسه پورې په زرګونو خلکو کال کړی دی چې تاسو بلته څلور ډاکټران ناسي د مختلف سپیشلټیز والا او تاسو ته به یو سړی کال کوي او دا به ستاسو نمبر وي او هغه به ستاسو تپوس کوي چې زما دا د هغه دي اثرات دي او ما ته دا تکلیف ته څه وکم تاسو به غلا ایڈوایز ورکوي مشوره به ورکوي چې ته څه وکړي که تا هغه ته معمولی دوایي نو بلی کې هغه ته واټس اپ کوي هغه خپل په ځای هغه ځای کې ټیک کار کوي او دا راشن ور خپل په ځای چې هر سړی خپل خپل په ځای هغه عمر کوي البته کیټس والا خبره هغه تاسو ته ما وکړو پار ځای کې ښکاري داسې نه چې په یو ځای کې ښکاري په ټول پاکستان کې ښکاري او په کے پی کے کې ټول نه خخ ښکاري ځکه په نور پاکستان کې پارټي صرف هغه ټول پارټي مدد کوي او دلته سره موږ خپله د پارټۍ نه هم زیات مدد کوو ذاتی طور اوس پاتې شو د خلکو زه په خپله په ګورنمنټ کې پاتې یم په ډېر مشکل حالاتو کې په زلزله کې ما مانیټرنګ کړلې په 2005 کې ټول کے پی کے زهډ وم هغه ما ته یاد دي څنګه خلک ریلیف ګورنمنټ ورکړي که سیلابونه راغلي پای کې مې کړی که ملیټنسی راغلی نو پای کې مې په فرنٹ باندې کار کړی دی نو صاحب دا اصل کې فرض د ګورنمنټ جوړېږي چې شل ورځې وشوې میاشت وشوه نو چا ته راشن میلاو شی دی چا ته پیسې میلاو شي دلته یو نمبر خلکو ته ورکړلی غریبانو بل کار پرېښی روزانه په هغه نمبر باندې ټیسټ کوي چې دې نمبر باندې ټیسټ وکړه نو 12000 روپۍ به تاته راوغورځي نو اوسه پورې دا خو کته بار زما په ځای په بازار کې د خلکو نه تپوس وکړي چې تاسو څومره روپۍ تاسو څومره ټیکسونه کړي ټیکه درلی او تاسو څومره زره میلاو شي دا جواب به دره عوام درکړي زه نه یم هغه بند جین صاحب دا پروګرام احساس پروګرام کا فرض کا دوه نه کمزورې دی هغه خو موږ ته ښکاریم چې حکومت څوک میسج ولېږي چا پاسپورټ جوړ کړی یو سړی په غریب سړی دی پاسپورټ جوړ کړی په 1971 کې اوس هغه ته پیسې نه راځي ٹھیک دی جی تاسو څه ویني په قومي سملې کې تاسو حق نه جوړیږي په دې باندې تاسو مطلب تنقید وکړئ دوسره خبره وکړئ په دې باندې زموږ په پارځ کې حق جوړیږي موږ روزانه لګي مو خو ډیلی لګي اوس د حکومت ته موږ دا ډیمانډ هم کړی چې سیشن راوغړ نن دا غوړ موږ جاینټ راوغړ سیشن هغه عمران خان حکومت خو اورېدو ته نه تیار هغه ورته اپوزیشن په ویډیو لینک باندې کانفرنس وو او هغه تاسو نه چې ټول پاکستان خلکو دنیا خلکو کتلی دی موږ د خپل په وزیر اعظم باندې ترس راځي چې هغه این ڈی ایم اے چیرمین خبرې وکړي او هغه خبرې وکړي پرایم منسٹر خبرې وکړي او بیا چې اپوزیشن لیډر د شهباز شریف صاحب نمبر راغی هغه د پاسې لاړ هغه کانفرنس یې پرېښو چې زر اپوزیشن لیډر د شهباز شریف چند کمپیټنٹ سړي شهباز شریف چې په دې کرائسس کې زیم چې هغه سړی پاکستان کې د ډیلیوري والا یو شخص چې هغه په ارض باندې پوهېږي او دا کے پی کے عوام دا گواهان دي چې دلته ډینګي راغلی وو په
13-14 کې نوم شاه باش شریف پر سواد کې مدد کړو کبه په خبر کې راغلی او حالت هم هغه مدد کړو هغه سره فایټ کړو جنگ کړو چې کار هغه نمبر راغی چې د ملک وزیر اعظم دی او هغه د ټول نغټه پارټي مشر دی او هغه په هغه چې د اپوزیشن خبره کړ دی ناوري چې د اپوزیشن لیډر خبره ناوري نو زماستا د ایم این اے خبر به څه وري اپوزیشن په خبر پښتونخوا کې ټول زیات مړي چې دي تقریبا ویل کې چې سواد کې شوی د سواد وزیر اعلی نشته چې مختلف ازلات خو هغه دوري کوي پیغام چیرا دا سیاست نہ ردے نہ ہٹ کے ماں خدا نہ داعش دکڑ لیجیے سیاسی طالب علم حیثیت منے پتہ سے مشکل ٹیم کے یو سرتوڑ کوشش دخبل و خلق و سرا عوام و سرا دا وردے دل و پکار دے دا خلق ہمیشہ تو پار یاد آئی جیسے سڑی جذبے سر کی دا ذائقی یم نہ اور پکارا جاگا سرتوڑ کوشش صرف دینا زبانی چیرا تالا لان دینا چاہے نندا کاغذ را اڑے دیو دارا اڑے دیو تادا اور پکا جہاں ملی تو اور اگر خبر انشور کی جہاں ملی تو اور سوشو دادا کا فرض جڑے گی صوبے مشر دے کہ پاکستان کا بل مشر دے اگر فرض جڑے گی چاہے اگر دا ماخام غالی پریکٹیکلی چنن زب دے خبر نہیں پوا ہما دادا ہوا ہے جنن تا سمر خلق دا ریلیف ورک سمر خلق دا مشکل نہ ہوئی سر زمک دو مشے خلق بدے ڈاؤن پاکستان کے پسند کی پنجاب کی جکم مزدوری کی زکتا تھا داغو حالت ہوئی ہم وہ چیز استا سارا رات لما کے ناستما نوم پر رحیم یار خان کی داغنی بولی خالق نہیں بولی ہمارا رحیم یار خان ڈی پی او تھا ڈی آئی جی تھا ٹول تھا داغو سر پلان ہے داخلہ پر سوکھ بھیا ہو جائے کہ بند ہے سوکھ ہوئے منگ دلو کے نا داخل سے پراتی ہوئی ہر سے بند چی ہوئی کولے مزدوری کو آگا بند دی بل سے بند دی دمور داخلہ سر نیچے خوراک پکار ہے دل تم اگر مل نہ باہر دمنگ کم خلق بے روزگار شہر ہے پکار ہے منگ داغوئی پر ہم آواز پور تک کو ہماری حل ہو بس انجینئر صاحب ڈبلیو ایچ او دے رپورٹ ترمک اچھی آگئی ہوئی چھ پاکستان چھ کم زائرین را دنوشی دے ایران نا دا خلق پدے کے زیادہ تر ملوث تھی دا سوات کے چھ کم تبلیغی اجتماع گان کی دا تبلیغیان زیادہ بدنام شو زائرین چھ کم راغلی دی خیبر پختونخوا تا یا پاکستان تا ویلے کی چھ دا وابا دا غی دراسہ خورا شوی دا پدے کے حکومت سونا ککڑ بھی نہیں پدے کے مطلب دا یو ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے چرا کم زائرین دا ایران نہ راغلی دی منگ دانے ہو زمان رونا دی ہو دا پاکستان نہ وہ ملتے ہو دا وہ حق تے ہو دلتا پر اتلا دا وہ کرونا دی وہ چونکہ جی دا خبر ہوشی جب ایران کی دا وائرس دوما تیزے سارا سپریڈ شو دا ایران نہ چکم خلق راتلا نو دا حکومت وقت ذمہ داری جوڑے دلا چا دا وہ باقاعدہ سکریننگ کے دلے التا دا وہ باقاعدہ لیبز وے سکریننگ ٹیسٹ کے دلے ہر سے کے دلے دا کے نرس تو کو پاسان کے ولے دل ترا وستلے بغیر جی اگا ہنگامی تو چونکہ التا کم واقعات اگا منگینو اور اگر درست ہوگا ذمہ واری جوڑا تھا آگے ذمہ واری آگے سر تک نظر رسولے جب کم و مجبور ہے نظر رسوئے ماتا پتہ نہ لگی سر یہ تبلیغی مرکز والا ایشو کی ماتا یو ڈیر زگور ما دیکھ دے انصاف نہیں نما چیرا تو یو ڈیر سے یو مرکز جیسے کہ خلق ماسر مختلف زین پر رابطہ کرے ہو ماسر ڈیلی دار دینا پر سونو خلق کی رابطہ کی جی یو مرکز دے فرق رکھ دا زیرے پدے کی سل تبلیغیان جی او تے اصل والا بن کی جی اصل والا بن کی یو تا وائرس شو خود سل والا تے خامہ کی نا جتا دا اگے حالت تے انتظام نشتی او سر تے موبائل سکریننگ یا ٹیسٹنگ سے انتظام نشی زری سو والو کی او پدے کی کم ٹکی دا پری ریلیز کی جی تو اگا حالت ٹول برکڑی سر حال دا تاسو بر دے جانا باہر نہ روزے زکات تبلیغیان منگ دانے ہو جے تبلیغیان نے کی ٹیسٹ شل پیری دی کی خدا رو حکومت ور دے مداری جڑی کی چ سلو 1500 کسان تے پیو جائے کی بند کی او منگ دا ٹول دا ڈبلیو ایچ او دا سائٹ نہ دار چا ترم نہ تاسو زیاد خلق نہیں ہو جائے کی تاسو فاصلہ ساتھ تاسو اگا سوشل ڈسٹنس ساتھ نو جتے 100 200 1500 پیو جائے کی نہ او پاگے کی یو قسم داسی ہو شنو صبر جی ریزلٹ بسرا جی نہ بندامی یا تبلیغان نن مارا پنجاب اگر ریشو قتل نو پائے کہ تبلیغان دوما ہائی رینک رینک در سہولی نو دا دا برسی نہ تے دا نمونہ حالات سر اخری کوسچن بدر نہ کوم چے د خیبر پختونخوا خلکو تا س پیغام ور کوئی پدی سخت وقت کے زما دا ټول خلکو تا زب دویم چے رنگ تا د چا طرف تک قتل غ خپل پزی خبره چرا حکومت سکی او سن کی اسے وکڑا سے نکڑا اس حکومت سے نہ کہ امنگ ٹول پتی انتظار بھی حکومت ذمہ واری آغب کی اور امنگ ٹول تو گورو نہ مناسب خبر نہ ماں ٹول دادا درخواست ہے ٹول دادا ریکویسٹ کو ہم کہہ رہا ہر سڑے پدے کے زان ہم ذمہ واروں گنی جی. اور کم حفاظتی تدابیر چی دی اور ڈبلیو ایچ او طرف سے کم س دی چی رہتا سنگا فاصلہ سات ہے سنگا لاسن انزل بلتا اغار سے پکار چپا حفاظتی تدابیر ہم عملو کی اور سراو سرا جمع ٹول دا درخواست سے کم مخیر حضرات تھی
ډیر زیات مخایر کې نه دي هم هر څوک د لګ ډیر مدد هر څوک کولی شي بلکې په دې کرایسس کې موږ هر سړی د بل مدد نه کوو او صرف د ځان لپاره یو واقع ډیر لوی المیه وي زما ټول دا درخواست ده د خلاصه د الله لپاره داسې پاتې دنیا ده هر څه پاتې دي ټول موږ ډیر غټ غټ خلک ولیدل یو ورځ یو بل ورځ نه نو په دې کې اوله دا پکار دی چې د چا د انتظار په ځای چې هغه خپل په ګاونډ کې په خپل نږدې علاقه کې په دې ګوري دا سړی بالکل وږی دی تږی دی دیاړی نه ده کړې مزدوري نه ده کړې بچی علاقه دې سری چې د هغه نه څه کېږي بغیر د شو شانه د هغه سره مدد وکړي نو الله تعالی به هم هغه ته به ذهني سکون هم راځي زه دا وایم چې هغه سړي ته به هم ذهني سکون راځي او عبادت په نیت چې وکړي یاره بالکل زه دا کوم غریب مدد کوم نو هله به موږ دا کمپیټ کولی شو مقابله به کولی شو د حکومت او د دې خبرونه هټ کې د حکومت خپل ذمہ واریانه چې هر څه کې هغه یا خپل دغه سر ته رسی نه رسی خو زما او د بل او ستا هم دا ذمہ واری ده چې موږ څومره کار کولی شو چې هغه ضرور وکړو په هغه کې د چا نه رستو نه شو او د داسې څه واقع نه شي ما سره اکثره د داسې خلکو فکر وي چې هغه هېڅ شی نه شي هېڅ سورس نه شي زه په خپله ډېر خلک پېژنم چې صرف دیاړي کې سل روپۍ دوه سو روپۍ ماښام علي وغیرہ خپل بچو له رزق پیدا کړي چې هغه یوه میاشت دیاړي نه کړو نو کم ځای نه به داخلې پیدا کړي نو که موږ دا سوچو چې کم از کم د راشن نه او د بل څه د هغه چې د بیمار دی میډیکل څه فیسلټیز دي ګولۍ ده انجکشن دی سره په هغه کې د هغو مرسته وکړو نو انشاءالله تعالی په دې قوم کې زده نه پاکستان په قوم کې بیا زمنګ په دې کې پی کې په عوامو کې ډېرې خبرې راغلي ما کتلې په دوه کې دا صلاحیت شته دا ګټس پکې شته اوس پورې مقابله کړې ده بیا هم مقابله کولی شي ځکه زه خپل لا خویند میندو هغه ورځې چې رایه دیکھم چې هغه پیدل په دې روډو روانې وي او د پاکستان لپاره دهشتګردۍ مقابله کړې نو دې قوم کې اوس دا صلاحیت هم شته خو دا خبره چې داسې یو واقع ونه شي چې موږ هر سړی څومره رڼه کېدای شي دا چې خپل صلاحیت دی چې هغه هم ډېر مننه سر شکریہ تھینک یو ګران خو کوم کو داوا زمنګا د نړۍ ورځې خبرونه ان شاء الله پراتلون کې به د بل مشر سره کینو دا غسر به سیاسي باسونه کو زه عمران امین ستاسو نو ستایم د لوی الله پامان